لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له. وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له. وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له. ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا
آمنت بالله صدق الله العظيم. درود شریف ہوئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. شپاڑسم تاریخ د جماد الاولا سوار لسوا او پینز سلویختم ہجری د اللہ پا فیصلو د اللہ کورتا د اللہ د عبادت پا غرض باندے راغلیو. 13 جمعہ کی دا حضرت سیدنا موسیٰ علیہ وعلا نبینا افضل الصلوات والتسلیمات، دا خضر علیہ وعلا نبینا افضل الصلوات والتسلیمات سرد ملاقات خبر منگا عرض کروی دا قرآن کریم پا حوالہ باندے او پاغی کی دا اللہ رب ذوالجلال والکبریا دیر حکمتنا او رازنو، پاغی کی دا امت دا اصلاح او دا ہدایت او دا راہنمائی او سیدی لار بانے دا راتللو دا پارا سا اصول او ضوابطو نو الہ العالمین پخپل کتاب مکرم قرآن کریم کی دغا واقعہ پا یو خصوصی نہج و انداز بانے بیان کرلا. سقدر دخپل وس مطابق منگا خبر کرے نن دو مغے واقعی تتم بیانو. موسیٰ علیہ السلام چکلا دریم اعتراض کرو چی حضرت خضر علیہ السلام ورطوی دا دیوال جوڑو. آغا دیوالی جوڑ کو نو بیا موسیٰ علیہ السلام اعتراض کرو او دا دیوال دا دی دوارو دا جدائے لارا گرزیدلا. دا یو خبر ازدکی دا اللہ دا دین خبر اوریدو تا ہر سڑے محتاج دے. صحیح رکھا نا؟ دا اللہ دا دین خبر اوریدو تا عالم محتاج دے، طالب محتاج دے، پیر محتاج دے، مرید محتاج دے، خان و نواب محتاج دے، غریب محتاج دے، صدر وزیر اعظم ہر سوک دا اللہ خبر اوریدو تا محتاج دے. مخ کے راشا دا اللہ دا دین خبر اوریدو تا دا اللہ پیغمبر محتاج دے. وَأَنَا اخْتَرْتُكَ قرآن ہوئی کنا وَأَنَا اخْتَرْتُكَ فَاسْتَمِعْ لِمَا يُوحَى. اللہ اے موسیٰ علیہ السلام تو زما کلیم شوی، نبوت تاج مستا سر تا دروا چولو، خو فَاسْتَمِعْ لما یوحا زما د دین خبر اوریدو تا تم محتاجی. سبحان اللہ. نو چکلا موسیٰ علیہ السلام و د خضر علیہ السلام جدائی رالا، نو موسیٰ علیہ السلام ورتوی جی استاجی
ما ته یو نصیحت وکا اوهو چې یو پیغمبر بل پیغمبر ته نصیحت کوي څومره ښکلی بی خضر علیہ السلام ورته وی کن بسامن ولا تکن ضحاکا اے موسیٰ علیہ السلام خوشحالی راضی نو صرف خندا کې نو شونډې خوځوا ډېرې خنداګانې مکوا ډېره خندا د انسان زړه چې دی مړ کوي او ورته وایي دنیا کې په نرمه نرمه باندې ګرځا او بغیر د ضرورته مه ګرځا اسی فضول ګرځېدلو نه ځان وساته او په خپلې خطا باندې پیغمبر نه خطا نه کیږي دا ما او تا ته وایي په خپلې غلطۍ باندې پېمانتیا کوه او په خپلې غلطۍ جاړه او یو بنده د الله نه غلطي شوې ده نو هغه له پیغورونه مه ورکوه دا نه چې چېرته یو سړی خفه نه شي مونږ کې دا مصیبت شته مونږ خو د جنت ټیکهداران یو که نه یو سړی چېرته جومات له پیله ځل شي ټولو وله سترګې بقې راوښکي نو هغه ستا د سترګو د لاسه بیا جومات ته راځي م نه وایي زه جوړې دا ټولو نه لوی ګناهګار یم ما داسې مه کوه ښه څومره ښکلی نصیحت دی کېدی شي د هغه نه زه او ته ډېر ګناهګار یو ماشاءالله ډېرې درنې خبرې وي الله قرآن کې وی دا دیوال چې و که نه دا د یو دو یتیمانانو او د دې پلار د دې دیوال لاندې یو خزانه هغه سنبال کړې وه چې زما دا بچی غټ شي که زه سبا مړومه نو دی به دا خزانه راکولاو کی او د خپل ضرورت د پاره به استعمال کی چا خو ویلی دی دا خزانه د سرو زرو ده څه کوئی د سپینو زرو ده پیسې وي اے قرآن د پیسو د سرو د سپینو خبرې نه کوي دا نه کوي ښه نا سیدنا عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله ته چا ویلې وی دې بچو له د بینک بیلنس جوړ کا د دې دور مطابق خبره کوم که نه پیسې جمع کا بچولا پټی والا پراپرټیانې ورته برابرې کا مارکیټونه دکانونه بچو د پاره سوکا هغه ورته وی نه کچره زما بچه دیندار شو نو رب العالمین وی وهو یتولی الصالحین الله وی د نیکانو ز ذمہوار ما او که زما بچه بد عمل شو نو ز بد عملو د پاره پیسې نه جمع کوما څومره درنې خبرې دي قرآن کریم د سرو د سپینو د جمع کولو نه منع کړې ده تا سورة توبه کې ویلې دي والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب علیم لا سرو سپین جمع کوي او خیرات نه کوي د جهنم د سخت عذاب باندې خبردار کا قرآن کریم د سرو د سپینو د جمع کولو صفتونه نه کوي دلته وی کان تحته کنز لهما خزانه وا اے دا خزانه د دیندارۍ وا دا خزانه د نصیحتونو وا دا یو تخته وا
او په دې تخته باندې لیکل شویو. بعض علما وایي په دې تخته باندې دا لیکلو چې بسم الله الرحمن الرحیم انا الله لا اله الا انا وحدي لا شريك لي خلقت الخير والشر فطوبى خلقت الخير والشر فطوبى لمن خلقته للخير وأجريته على يديه والويل لمن خلقته للشر وأجريته على يديه. معنی واورا دی تختی بانی لیکلیو چی بسم اللہ الرحمن الرحیم مدد غاڑی دا اللہ نا چی عام مہربان بیا بیا رحم والا دے ز اللہ یوازی ما سرا شریک نشتا ما اللہ خیر و شر پیدا کردے دے پس زماغی بندگانو لا ډیر ډیر خوشحالی دی چې ما خیر ل پیدا کړیو داغ پلاس باندې خلقو ته خیر رسیږي او زماغ بندگان تباہ و برباد دی چې داغی پلاس باندې خلقو ته شر رسیږي. څومره ښکلی نصیحت دی. اللہ ویاغ بندگان زما تا ډیر ګران دی ډیر ګران دی ډیر ګران دی خیر الناس من ينفع الناس چې الله رب کریم آغا د خیر د پار پیدا کړی دی. خیر پیژنئ ولتکم منکم امة يدعون الى الخیر وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. خیر ستویل اللہ وی وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. تاسو کی یو ڈلا پکار دا چه خلق دا اللہ و دا رسول تابیدار ترا غاڑی خیر دا اللہ و دا رسول تابیدار توئی وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. نزک اللہ بیا وی کنتم خیر امت اخرجت للناس. اللہ وی تاسو بہترین امتی خلق دا پارا میرا استی تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. خلق با خو ترابلی بدو نبمانی کوئی. ساسو توجه دا یو ډیره درنه خبره درته کوم. دا خبرې د زړه په غوږونو اورئ د مرګ او جن هیڅ پته نه لګي بیا به دې خیر نه محرومه پاتې. اللہ وی کنتم خیر امت خیر امت دعوت والا تویلو او حدیث کی راضی خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. گورا قرآن وی خیر سوک دے چنے کو ترابل البدنا من کول کیو پیغمبر وی خیر قرآن والا دے. اخو فرق رالو ساسو خیال لے. اللہ وی کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. خو ترابل ان کی بدنا من کون کی دا خیر دی. پیغمبر وی خیرکم من تعلم القرآن. غراغ سڑے دے چی نسبت قرآن سرئی
ظاہراً کے تعارض دے خو حقیقت کے تعارض نشتا مثالی داسرے چرتا خطا نشی پیو بلبانے اعتراض شروع نکی د خیر امت مثال د پیو دے دا ټول امت مثال د پیو غنتی دے خیر امت زکا پی ډیر قیمتی شیرے خو پیو د پاسا یو بل شی قیمتی دے چاگی تسوئی پیرا بے ورتوئی کنا اے گورا د دې ټول امت مثال د پیو د خیر امت اخرجت للناس او د قرآن والا مثال د پیروی د خیرکم من تعلم القرآن سبحان آسان توجید نو تخته بانی لیکلیو چاگا بندگان دا اللہ لا ڈیرا ڈیرا مبارکی وی خوشحالی دیوی کامیابی دیوی چه داغا پلاس بانی خلقو تا خیر رسیگی او آغا لاستا آغا بندگانو لا تباییدا زنبیم خوا تخته بانی لیکلیو و یاغا بندگانو لا تباہی حلاکت دے چھ داغی دلاسا خلقو تا شر رسیگی نسوار خشیرے کنا سرگٹم خشیرے چرسو آئیسو شراب خشیرے اگا لاس لا تباہی دا چھ آغا نسوارو لزیو گاک لورکو لے کیگی اگا لاس لا تباہی دا چھ آغا سرگٹو لزیو نسوارو لزی چرسو شراب لذی آغا لاسلا تبایی دا چه آغا خلیلا سرگٹو نسوارو لرا روان دے آغا دور کی دا خازه که دا شر دے که خیر دے که نسوار خشی خو چه مون مولیان اند منبر دا پاس چونده جوڑو که ثواب کار دے او دا سرگٹ خشی نو چه مون مولیان دا تقریرونم کو خیسته مزیدار پا منبر کی سرگٹ مراکاگو خشی دے چه خشی چه رازی زیم در سر شروع کم او چې بد شي نو د الله خاطرو کې پرېږې دی او نسواریانو سرګټیانو دا درته نه وایم دا پیسې د الله په لار کې ولګوه دام درته نه وایم ای په ځان یې ولګوه قیامت په ورځ به الہ العالمین تا نه دا تپوسم کوي چې بنده دا پیسې دې په څه لګولې ته په نسوارو نشه څه معنا نشه اړو څه شی دی نه نو هېڅ شی نه دی دا خلق بکی سی باختری عجیبہ حال ہے او زدا یو خبر کوم خپا نشی نسوار عظیم گناہ دا ولی زکا سرگرد تا خلق گناہ وی کنوی چرسو تا شراب وائسو تا خلق گناہ وی خو نسوارو تو گناہم نوی وی کن مولیان بخپل نسواریان دیسے دین ازانو ساتی خواہ دا خشینه دی اللہ مت اخلاص کوئی آمین امین پوے خیر دے کنے پرے دے سب پتہ لگی دے چا دعا در پسی اللہ قبول کی او دے زلالت نہ دی اللہ خلاص کا نیو تا روایت داو کنا دا خپلو کی ناسی خیر دے خپا نشی دا خپا دے یو بل اصلاح کونو چیر پدی تختے بائیں دالی کلیو بل روایت دا سرے امام قرطبی رحمہ اللہ د سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نا نقل کړي ری چې د تخته باندې وکرخوي اولی واورن بیا ترجمه کو پہلا کرخه باندې بسم الله الرحمن الرحیم دویمه کرخه باندې واجبۃ لمن یؤمن بالقدر کیف یحزن اغا بندلا ډیر تعجب دے چه دامنی چه خیر و شر دا اللہ پلاس کرے و بیام خبرے درے مکرخ کی دالی کلیو عجبت لمن یؤمن بالرزق کیفا یتابو تعجب دے دا اللہ غا بندلا را چه دامنی چه رزق ورکا ان کے اللہ رے خود سروہلے بروہلے بیام رزق پسی گرزی سلور مدالی کلی واجبت لمن یؤمن بالموت کیف یفرحو تعجب دے حقا بندلا چی مرگ منیو بیام خاندے
بیا دالی کلیو عجبت لمن یؤمن بالحساب کیف یغفلو تعجب دی آغا بنده لرا چی قیامت پورز حساب و کتاب منی خو تیاری ورلن کئی او شپگم دالی کلی عجبت لمن یعرف الدنیا وتقلبها بأهلها کیف یطمئن الیها تعجب دی آغا چالرا چی وینی چی دا پیسی دا لاس خیره دی خو بیام ور سر مینا کئی زړه ته په سکون ملاويږي او اخرنه کر خبانی لیکلو لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سمره خپل نصیحتونه زمونږ ټوله زندگی را غونډه کړله چې بده خبر مونږه عمل کو بیړی مو پار شو صحیح راګن اوس وضاحت واره یو ادالی کلیو دا پنځه نصیحتونو کنه او دو پکې کلمې وي یو نصیحت دا واجبت لمن یؤمن بالقدر کیف یحزن تو آمنت بالله کې وي والقدر خیره وشره من الله تعالی خو چې تا باندې بیماری را لنو بیا ولی مرورې تا بچې مړ شو تاوان درته رسېدو بیا ولی مرورې تا خو آمنت بالله کې ویلو چې والقدر خیره و شره من الله تعالی الله کما ته خیر رسیږي او که شر رسیږي قل لن یصیبنا الا ما كتب الله لنا چې څه الله لیکلي یا به مونږ ته رارسیږي داسې ده که نه نبی علیه السلام وایي وَاعْلَمْ أَنَّمَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ وَمَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئَكَ پیغمبر پاک وے بندہ تا تا چی سو رسیدل دا تا نا بل چاہتت لن کنو او تا تا چی سو نا رسیدل دا ستا قسمت کنو بس اخپل دا ترزوی تا نصیحت کے آگی کوردوئی وَعْلَمَ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ کدا ټول دنیا راجم شیو تعالی د یو خیر ارادو کی نو هغه خیر برسی چې کوم الله لیکلی زیاتی نشتا او کدا ټول دنیا راجم شي دا ټول دنیا راجم شي او تا ته نقصان ورسي نو تا ته به نقصان هغه رسي چې کوم چا لیکلی دی الله ای سورت یوسف کې هم دغه خبره د ټول سوره یوسف خلاصہ یو ټکی دی څه شی والله غالب علی امره الله چې څه کوي هغه کیږي مخلوق پیغمبران اولیاء بادشاہان خانان نوابان چې څه کوي هغه نه کیږي اے یوسف علیہ السلام خوب ولیدلو بابا ورته خوب م بیانوا رونه بدر سره کینو کی رونو کینو کړه کو نه کړلا بابا غختل چې رونه کینو نه کی خورونو کړلا اے رونو رور وجنلو وی وجنلو نا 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 وی نه وجنلو والله غالب علی امره رونو بات خپل رورا یوسف علیہ السلام غلام کو خرس کو اللہ غلام کولو نا د مصر په بازار کې بوله داس شوچ راغستو نو وتا د مصر وزیر اعظم واغشتو اے د مصر بادشاہ وی عصا ای ينفعنا او نتخذه ولدا دا بچے بمال فیدہ راکی فیدے ورکڑا نا فیدے ور نکڑلا او دا بزما د عزت سبب وګرځيږي داغه د خزه د لاسا یوسف علی السلام غته نقصان ورسید وراودت هلتی هو فی بیتها خزه ورته لاس واچولو عزت په بل شیز باندې بدل شو ای خزه لګیدل جیل ته ورزولو چې مقصد به محل شي الله وینا نا مقصد دې نه حل کیږي جیل کې پروت ده اے وقت حکمران خلاف
اللہ وی واللہ غالب یوسف ما کویلا نرے پیدا کرے یوسف علیہ السلام ما غلامے لنو پیدا کرے یوسف علیہ السلام ما جیلا نو پیدا کرے واللہ غالب دا ما بادشاہ لا پیدا کرے رے بادشاہ وی راولی ما سرے پتخ باندے کے نوی سبحان اللہ واللہ غالب علی امرہی نو چکل اللہ زورور دے سکی اللہ غکیگی نو بیا چې الله ستاو زما په باره کې څه لیکلي دي ولې خفه کېږي تقدیر باندې دی ایمان شته که نه نو بیا ولې خفه لن یصیبنا الا ما كتب الله لنا څه چې الله لیکلي یا به رارسي تعجب دی هغه بنده لره دا مني چې تقدیر شته او بیا هم دی خفه دی دویمه خبره تعجب دے آغا بند لارا چی دامنی چی رازق سوک دے وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها اللہ ویدر طولی دنیا رزق زموار زیما اللہ رازق ندے اللہ رزاق دے ان اللہ هو الرزاق اللہ رزاق دے تو خویز بچو لگٹما نو تالا چا گٹ لیوا چی دو مور خیٹ کیوی اے دے مرغانو لے سوک گٹی دے ہوا کے مرغانو لرزق سوک ورکی دے سڑو کے میگیانو لرزق سوک ورکی دے اوبو کے کبانو لرزق سوک ورکی اللہ وی وملستم لہو برازقینا زاغ چال رزق ورکم وکأیم من دابت لا تحمل رزقها اللہ یرزقها وإیاکما اللہ ویدہ سے مخلوق مشتا چیزان لا رزق پسی گرزی دیم نشی رزق نشی پیدا کولی اللہ داغی خلیل رزق راولی نو تدا منی چی رازق اللہ دے نو ولی سر وحلے بر وحلے گرزی کلدن منظم خطا ہے عبادت دا اللہم دن خطا ہے دم رزان مکڑوا اے دا قسمت نزیات نشتا قسمت نزیات نشتا او سچر قسمت کی ویداغ نخلاص نشتا نو ولی دم رزان کڑے رازق اللہ دے قل من یرزقکم من السماء والارض اے کافرم دامن لا چی رازق اللہ دے خستاپ کی شکرالو موتا بچیلا علا وعد کو چی نو کرشی کاروبار شروع شی زکستاو زما دا یقین دے چی رزق کاروبارو نو کرے کرے اللہ رزق ورکلو والا نرے اللہ وینانا وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها الہ العالمین وید رزق زموار زیما سبحان اللہ اللہ وی رزق زور کوم دا یو ډیره جواره نکته ده خو زه دا نصیحتونه وایو دریم نصیحت دا تعجب دی هغه بنده لره چې مرګ په سر را روان دی خود په خندا کې لګیا دی مونږ ټول یو که وکفا بالموت واعظا دا مرګ مونږ له پوره نصیحت دی د مرګ نه خلاصې خو نشته که نه نو چې مرگ نه خلاصې نشتا دا مرگ په تام را روان دی په مام را روان دی نو تو ولې په خنداګانو کې غرقې تا نه د مرگ سختې ولې هېرې دی دا مرگ دومره تریخ دی چې قیامت په ورځ باندې انسان د قبر نه پاسې په الک او په تالو کې به د ذلکدن تریخوالی محسوسېږي دا اللہ حبیب ذلکدن شروع شو دا اللہ حبیب سمرہ حوصلے والا برداشت والا دے خوئی لا الہ الا اللہ انا للموت سکرات
وی د مرخ ډېرې سختې دی او د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعاګانو کې یو دعا دادا اللهم اعنی علی سکرات الموت الله د مرګ په سختو کې ما یوازې پرې نږدې مرګ خو ډېر سخت دی کنه دا مرګ په تا مرا روان دی دا په ما باندې مرا روان دی نن که زما د دې نوجوان دی زندګي او جوانې تو ګوري زما د کار روزگار تو ګوري دی عیاشې تو ګوري دی نشو تماشو تو ګوري نو داسې ښکاري چې جوړې مرګا نشتا مونږ نن مرګ چې داهر شوی دی بس دومره ده الله الله په خپلو لاسونو باندې خپل وروڼه خویندې قبر ته وسپارو خو عبرت مو وانغوښتو وی تعجب دی هغه بنده لره چې دا مني چې مرګ مې په سر را روان دی خو بې ما عیاشې کې اخته دی عیاش دی او ای سلورم نصیحت دار تعجب دی هغه بنده لره چې دا مني چې الله ته به ودرېږم الله به وي لقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مره الله ته به تشتور ودرېږم دو لاسه دوه خپې سر تور سره خپې ابله خپې بربنډه الله برا سره د یو سکند یو لمحې د یو خبرې حساب کوي الله وی وکل انسان الزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك الله استاد عملونو دا ډایری مستا غاړه تا چولې دا قیامت پورز بدر کو مارته مداستا عمل او ستا ریکارډ دې ته خپل فیصله کچ زلا تا سر سو کما اے فیصله ډیر ګران دا اے تعجب دی هغه بندلارا چې دامنی چې الله تبو درېګما ویم درته د ابو ذر رضی الله عنه حدیث ابو ذر رضی الله تعالی عنہ ویز پہلا چرالما او زد الله پیغمبر سره ملاقات میں وشو ړومبه ورځ د ایمان دا ړومبه ملاقات ده ړومبه خبر داوا چې د الله پیغمبر عرض کو چې امتا یو تن تاسو کې نشتا مگر د الله سره آمنے سامنے خبر کوي د داود الله مینس کې بدرم غړې نیوي د بالله سره خبرې کوي او مخ کې چوغوري الطهور شاتهور خي طرف طهور غس طرف طهور ذک الله وی و منکم الا واردها الله وی هور د پاسه به تیریږي نو چې تا ته یقین دی چې الله به حساب کوي ولی ود پروته تیارې وکنا او جاړه الله چې الله حساب را سره آسانو او پنځم نصیحت داو پنځم نصیحت دار چې تعجب دې هغه بندلرا چې دامنی چې دنیا کې بادشاہ لا زوال شتا خانه لا زوال شتا نواب لا زوال شتا افسر لا زوال شتا بدمعاش لا زوال شتا کاروبار لا زوال شتا خو بیام دې په دې دنیا باندې مایندې بیام دې په دنیا باندې مایندې انقلابات جہان واعظ رب ہے سن لو ہر تغیر سے صدا آتی ہے ففہم دا انقلابات دنیا آواز در کئی یولج اللیل فی النهار ویولج النهار فی اللیل اے کلا یخنی رازی کلا گرمی رازی کلا شپوی کلا ورزدا کلا خوشحالی دا کلا خفگان دے کلا جڑا دا نو کلا خندا دا انقلابات دی نو اے بندہ کلا با بادشاہ نو کلا با گدائے کلا با افسر نو کلا با مامور
اے بندہ ولی دنیا سر مینا کے یوسف علیہ السلام تفسیر روح المانی وی یوسف علیہ السلام تخت و تاج بان ناس دے او دا سیکورٹی مخی رستو دا پدے کے زلیخا را روان دا چاورتوی اغل اصل ورزی استادلا سخو کڑی دلے دے آغا خزلا ایمان ندے روڑے وی زماد آغا چانا یر نشت سوچ اللہ نیریگی او آغا زلیخا چی عیش و عشرت زندگی وا غلامان نوکرانیون آغا کمزور شویدہ بوڑے شویدہ شلیدل جامع شلیدلی لپٹے پا سربان پرتدا پا غریب ملنگے کے مخامخ یوسف علیہ السلام تو دریدا او آوازیو کوئی غزات لرحمدنا صفتنا دی چی غلام خپل بادشاہانے دخپلو گناہنو دو وجنا تخت و تاج نرو غرزل گداگا نکڑل لکا زما او پا یو سورو پو بانی اغسطے شوی غلامی دخپل دیندار دو وجنا تخت و تاج تو رسولو سبحان اللہ انقلابات دی کلا بادشاہ کلا بیا جیل قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء اللہ بادشاہ خو زیما چالا سکن کے بادشاہی ورک منو چانے سکن کے اے زمون ملک دا سے بادشاہانو چی جاز کے را روانو دزمکینا یو فوٹو چتو نو بادشاہ خو پزمکی چخ پکی خوانو جیلیو وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء یا رضیو مانا کو مسو خپنشی وتعز من تشاء وتذل من تشاء اللہ وی بادشاہی ورکو ما یزید لا نو عزت ورکو ما حسین لا سبحان اللہ یزید بادشاہ دے خو عزت من سوگ دے حسین رضی اللہ حسین نے سر پنیزہ کی پروت دے سر کٹ شوے رے معشومانی جڑی دلی دی اللہ وی وتعز من تشاء وتذل من تشاء اللہ وی بادشاہی میں یزید لورکا خو عزت میں حسین لورکو نوی تعجب دے آگا بندہ لرا چی دامنی چی دنیا لزوال دے پیسو لزوال دے او بیام دے دنیا پسے بادشاہ پسے او دے پسے منڈی وہی او آخرت تے ہیر دے او آخرنے خبر اوکڑلا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دے مونگو تاسو تیو ڈرلوی نصیحت پریو دا پینزو آڑ خبری دی کنا دا گورے شپگ نمبر میرتا بیان کی کستاسو خیالی کنا پا بسم اللہ میں شروع کرلا نو پینزو میرتا نصیحتونا بیان کرلا آخرنے شپگم خبر صدا دا ټول خبرې به زندګۍ کې څنګه راځي چې زه د مرګ نه هغې له تیاری وکم حساب له تیاری وکم په تقدیر باندې زما ایمان مضبوط راشي حساب نه غافل نشم دنیا سره مینه ونه کوم د دې لاره څه ده لا اله الا الله محمد رسول الله د دین تابعدار وګرځېږه د الله او د رسول تابعداری اوکا اللہ بری دنیا مخکی اللہ بری آخرت مخکی اللہ دے پدے ماتو گڑو خبر منگو تاسو ټولو ته د عمل توفیق را نصیب کی آخر دعوانا ان الحمد